بسم الله الرحمن الرحيم. نننۍ ویډیو زمونږ ده چې مونږ به څنګه پریپ سینټر پاین کو او څنګه به هغوی سره مونږ کانټیکټ کو، ځکه چې پریپ سینټر زمونږ دپاره ډېر اهم وي. او کله چې مونږ د پریپ سینټر سره کار کو نو پریپ سینټر به مونږ ته د هغې مطابق هغه خپل کارو ته مونږ والا کو، نو هغې مطابق به هغه مونږ ته بیا کار کوي. لکه مثال په طور دا دلته تاسو ته راشم فون به ښکاري په دې ځای کې، دا 3 پیک 2 پیک دلته ځان له بیا مثال په طور پیک جوړی، نو کوتا په یو ځای اخیستي د هغې چیک 6 پیک ته اخیستي، نو دا به دله بیا پریپ سینټر والا په ترتیب کوي. دومره لسټنګ کوي 4 پیک نه هغه به دا ټول دله به ترتیب کوي، د هغې لیبلنګ د هغې هغه رسنو دا ټول کوي پریپ سینټر والا. ٹھیک شو، لکه چې تاسو به دلته امازون باندې کتلي اکثر وی وی شپږ پیک په دې دي د سیدا په پیک 3 پیک په دی دین دا ټول سو خو د اغه زنه تیار سیټینګ شوی، خو ته ځان لبیا جدا جدا سیټینګ کای نو اغه ته تعالی بیا ډیسټریبیوټر خول سیلر نه کین، اغه به تعالی بیا پریپ سینټر والا کین. پریپ سینټر یو اهم شی دی او خاص کردا په انلاین آربیټراج کې هم ډیر زیات په کار راځي زمونږ پریپ سینټر. ٹھیک شو، نو پریپ سینټر به مونږ څنګه پاین کو او پریپ سینټر سره به مونږ کانټیکټ څنګه کو، هغې طریقہ بند مونږ پری ویډیو کې تاسو ته ښایو او وینو سه زمونږ سره. ها زه سمپل دلته ګوګل ماپ کولاو کو، زه په دې کې لیکم چې پریپ سینټر ان نیویارک. ٹھیک شو، دا مثال په طور پریپ سینټر ان نیویارک، دا نیویارک کې زه پریپ سینټر ګورم نو دا ډېر شی ماته راوغسي، زه به اوس 1 بای 1 دا کولاو کوم. ډېر شیری په دې کې دا ډېرې به تاسو په دې کولاوه چې تاسو به په دې کې ځان له د ښه پرایس والا چې د هغې د ارس پرایس په تاسو چیک کوئ، چېرې دې دا ټول نیویارک کې دو چېرې دې لیبلنګ سپرایس دی. مثال په طور د دوی د بنډلنګ سپرایس دی، د دوی مختلف سټوریج سپرایس دی. ٹھیک شو، نو په هغې مطابق په تاسو بیا د دوی سره ځان له رابطه کوي او اکاؤنٹ به سره کولا هو چې کوم یو پرایس تاسو خوښي کوم در پرایس در کو. ٹھیک تک پرایس نه بیا پتا سو چې موږ لا تخپل پرایس لیست راولېګا. ٹھیک شو، دا د نیویارک یو پریپ سینټر دی. ٹھیک شو، نیویارک ای بی ای پریپ سینټر دا بل دی. ٹھیک شو، نی پریپ سینټر او دا بل دی، 3P شپینګ والا دا هم ډېر ښه پریپ سینټر دی نیویارک والا دا بل دی. ٹھیک شو، او دا بل شو سمپل د کانټیکټ ټول یو طریقه را سم چې تاسو رډي سپورټر سره کانټیکټ ځان لکه وایره خپل سیلر سره. دا شان بدی کوم کانټیکټ اس اپشن دی په هغه باندې به تاسو مخې ته ځای. مثال په تور دوی سره به کانټیکټ کوي چې دا د پرایس نه سره لګلې جو هغه پرایس له ګوره کو چاندې را لګلې نو کانټیکټ نه بعد به تاسو ګوره دې ځنه دې تاسو رائټینګ ریویو کته شیر دوی. مثال په تور چا په کمنټس کې کړی اوري تاسو دې پرایسینګ دلته دوی دلته لیکلې کنټینر اپلوډینګ $300 درته دوی بکس فارورډینګ دې تقریبا $1 سٹارټ شوې. ٹھیک شو، ها او دا هو تاسو ته پته راغلا فلیټ دې کوم دا سی یو نه کی مثال به تور هغه ته مونږ وایو $20 دې دي. دا اوس دوی ته کوم دې کنا اپن اس کی یو لیبلینګ دا 35 سین باندې دوی سٹارټ کیږي او بنډلنګ د دوی د 80 سین نه سٹارټ کیږي. لکه دا څه کم ډالر راځي 20 سین کم یو ډالر او ای کامرس فلفلمنٹ دې کم دې 2.50 ډالر لکه $2 د دوی دا پرایس دی، دا پرایس لیس دی، دوی دا پرایسینګ دی. ٹھیک شو، دا ټول دې کم دی دا دوی پرایسینګ دی. په دې کې تاسو بیا ځان له ګوره چې د کم یو پرایس تاسو ته ښکاري، لکه چې پریپ سینټر خو په تاسو مثال په تور سره یو پروډکټ ایسا وخت راغی د سپوټر اوس په ټیکساس کې، ته خبره اګه زه پریپ سینټر بیا ګوري دا نیویارک ته بل نیویارک ګوري پریپ سینټر هو بته د مختلف شنو ګوري چې کم زیسا د سپوټر یا هول سیلر دا اګه زه مطابق بته ال ته په اګه ایریا کې پریپ سینټر ګوري. نو پریپ سینټر دا ډېر اهم معلومات چې تاسو د پریپ سینټر په دغه باندې پوښه. ٹھیک شو، دا بل لري د دې سره چیټینګ تاسو کولای شئ دا میل له او پرایسینګ د کودلته نیو ورک نه دنه متا سو بیا سیمپل ورته موږ خپل پرایسینګ راکې پرایس لیس په لدی درو لیږي او په هغه باندې بتا سو بیا غوړو کې چې آیا ردرا پرایسینګ تکم دین. مثال به تر موږ له ورک یا نه کی. ٹھیک شو، ځکه چې په دې کې تاسو خپل دا خبره یاد ساتئ چې معمولی سین سین ته پکې ګورئ چې ټول تاسو راجا ما کوله کوز زبتا شته خبرو کم دا پرپ سینټر دا پرایس دی
کیدی شي د لیبلینګ پرایس دی او بانډینګ پرایس یې وای ٹھیک شو. نو دا به یو شان دی تاسو پکې داسې ګورئ. اوس دا د کوم دی دا ښکلی پرایس دی ځکه چې په ډېرو کې ما لیدلی کنټینر اپلوډنګ تقریبا 500 پورې دی ٹھیک شو. 500 پورې خو دا پتلې دا 40 فوټه دی که 20 فوټه دی 500 پورې ته لیکلی دا خو 300 دی مثال. دا نور هم سټیبل پرایس دی پرایسونه ښکلي دي. 3P والا هم ښکلی دی. دا نمبر دی نو سره هم کانټیکټ کولی کانټیکټ اس باندې به سمپل تاسو کلیک کړئ ٹھیک شو. نو دا د دې په ټوله ډیټا تاسو دلته راشي ٹھیک شو. دا فون نمبر شو دا ایمیل شو ٹھیک شو. د دې نه بہت سمپل میل وکړئ او دوی ته به تاسو بیا ووایئ چې موږ له خپل تاسو پرایس لیست راکړئ. نو دوی به تاسو له پرایس لیست درکړي خپلو د ده دا میل دی ٹھیک شو. دا نمبر دی او د دې او د کوم دی نو بس دا میل شو دا نمبر شو صحیح ده لوکیشن هر څه کې دا بل دی. نو دا پریپ سینټر دی کوم دی دا ټولې دی د نیویارک ٹھیک شو. تر نیویارک پریپ سینټر دی صحیح ده. د دوی بیا دا مختلف لوکیشنز دي نیویارک کې بیا مختلف سټریټس مختلف لوکیشن دي. دوی بیا ځانله ٹھیک ده دا نیویارک دی دا نیویارک دی دا نیویارک دی دا نیویارک دی ٹھیک شو. اور دوی بیا ځانله ځانله زوینه به یو سیټ به مثال بد پر دی یو سیټ ټا رابل بل سیټ ټا ٹھیک شو. نو سمپل دا خبر ده چې د آربیټراج د پاره او د هول سیل بیسز د پاره به مونږه پریپ سینټر ته یوز کوو. نو پریپ سینټر ام هغه طریقه ده چې په کومه طریقه مونږه برانډ مثال په تور د هغه هغه کانټیکټ لزو په کومه کانټیکټ دی کانټیکټ چې تاسو چې د ځی سره کوي هغه کوته د هر چا سره کانټیکټ کوي مثال په تور. نو دا هغوی ته څه ریکوایرمنټ یا به ورته پوټ کوي مثال په تور. نو چې ستاسو سره بیا د هغوی خپل پرایسز دي څوک وي زه به تاسو ته دومره ورته انویسټمنټ کولی شي دومره ستا کار زه کولی شم. نو دغه لکه یو شان بنی څه به تاسو چې بالکل تستا لږ کاري ډېر کاري آنلاین آربیټراج کاري هغه د لام کومه سو پتا ته وي د بی ایم کار دلم کوم سمسته نشته. دا اریو پرپ سنټر بیا خپل پالیسی ځان لټیک شو. نو دا خو په نیویارک کې اوسو ماو کدي دا خو لکه ډیر شي په کده بس راکوځيږي دا بل له مثال په تورو دا بل له ٹھیک شو. دنیا شي دي دا دوه په کډور کولا وکړي ها دا غي نمبر شو ٹھیک شو. زه نو سره دلته پرایس لیست یاغه تاسو ډاونلوډ کولای هم شي ٹھیک شو. پاره کې مکمل تاسو ته اگر ټول ډیټیل لیکلی ٹھیک شو. اهم شی ردی دي کوم دی پرایس دی تاسو بوتو چې تاسو مال مثال په تور خپل پرایس لیست راکای ٹھیک شو. نو چې تاسو له پرایس لیست په در کې صحیح ده. نو په هغه پرایس لیست باندې تاسو خپل غوړو کې چې آیا د دې پرپ سنټر ریټ ماته خبري وزي ور دې بل پرپ سنټر ماته ریټ خبري وزي ٹھیک شو. نو دا که خبر دا اوس مثال په تور دا ډیر شی پرپ سنټر دی ویب دی فلوریدا کالیفورنیا دا ډیر شی دی ته ګوره کمپنی کالیفورنیا دا یو مارکیټوري پرتی نی دا د کوم دی امازون ایف بی ای پریپ کمپنیز لیسټ ٹھیک شو. نو دا دلته ټولې په یو ځای پرتی دي ریجیکټ ها تاسو ګوره الباما دا ریشو ریزونا دا ٹھیک شو. یا بس پکتا کالیفورنیا کې ډېر شي دي کانټیکټ نمبر یو سره دې خلټ ور کړی دي ٹھیک تا. نیویارک والی کالیفورنیا نیویارک دا دنیا شي دی په دې کې ای پرتی دي چې په کوم ځای کې تاسو بیا ځان لا ګوره هغه پرپ سنټر. نو دا ټول دا پرپ سنټر لیست دی ٹھیک شو. دا به سیمپل تاسو دا ته هو لیکلو په ګوګل کې دا شپ هپ دي تاسو ولیکل کومو فلفلمنٹ دا نو تاسو ته براشي سیمپل دا ټولې برته کولاو شي دا لیست برته کولاو شي. نو پدې کې تاسو ځان لبیا کتې شي پدې کې بیا دا ارزه لپاره ځان لري ٹھیک شو. دا مل په یو ځای راوي سي دا نور دي کم دي یو په 1 بای 1 کتې شي ځان دا لیست ته ځان لکتې شي دا ارزه دي پدې کې ٹھیک شو. امید ساتم چې پدې ویډیو باندې پتا سو پوه شو. یو بیا هم دا چا سره ډاوټ نه پوي درې په نو کمنټس کولای شي واٹس اپ نمبر باندې هم راتلی شي. چې تر کې نیکسټ ویډیو لپاره الله پامه.